دننه آواز راغی وی بچیه بایزید څوک مورې ستا بچیم که نه ولې دې هېر کړی مای ښه بچیه ما خو خپل بچی قرآن اللہ تا وقف کرے وائے قرآن دے یاد دے او مورے قرآن میں یاد کرے دے وائے بچے علم دے کرے دے نا مورے تا خو ماتا دا قرآن خبر کرے وا دا علم خبر دے نو کرے موتا دننا آواز اوکا بچیا علم اوکا دا دروازہ با ستا دا پارا کناویگی دننا گویا آواز راگی چی زا مدرسے تا زا بار ماشوم پا دروازہ کی جانی مورے دروازہ کنو کا مور عزت دروازه کولو که چوټیانې دي د مدرسې دننه آواز راغی مور چې پوه شوه چې دی نه ځي دننه آواز راغی ځه ته زما دپاره گویا بایزید زما دپاره مړه دی زکم ډېر کمال و ډېر کمالي په تربیت د ماشوم کې د ټولو نه لوی کمال دا د مور دی زما محترمو موږ تاسو که اوس وګورو اکثر میندې ماشومانو باندې محبت و مینه دومره وکي چې هغه ماشوم بیا راپاسي دغه مور ته کنځل کوي زما محترم یاره بچې مې دی نو هغه بچې هر قسم ناروا کار کوي مورې وایي ماشوم دی نه پوهېږي زما محترم نو د مور تربیت ډېر لوی او احسن دغه لري د بچي دپاره زما محترمو لیکن مور بویا کله انسان زنانه گویا یو خبره کوم یو ماشوم بایزید بسطامی رحمت اللہ علیہ مورے گویا غریبانانو مورے کنڈوا یتیمو دغه بایزید بسطامی رحمت اللہ علیہ ماشومو مورے بلو آدم نکو بچی تے سر سپینو او بایزید بسطامی رحمت اللہ علیہ چکلا دا اتو نهو لسو کالو شو دا لوبو شو مور سره فکر شو چې دا بچی مې په محله کې ګرځي راته خراب نشي راشم مدرسه کې زه خو کارونه کوم د دپاره په پردو کورونو کې لیکن څه دپاره ما چې سر سپین کړی دی سر سپینوم بل واده نه کوم د دې بچي د تربیت دپاره دا بچی راته په محله کې خراب نشي بچی یې بوته په مدرسه کې داخل کړه زما محترم او استاد جی ته وې استاد جی دا بچې مې تا ته الله ته وقف کړ توجه کوئ دې خبرې ته وایي خو استاد جی دا ماشوم دی دته به د مور یاد راځي دته به زه یادېږم لیکن چوټي به ونه استاد جي ګورې نه ورکې ځکه زمونږ محله کې ماشومانو سره بیا روانېږي ها زه مورې ما ته م یادېږي لیکن په زړه به ګټه کېدم زه پردو کورونو کې کار کوم دې دپاره چې زما دې بچي نه څه جوړ شي وایي استاد جي وایي پوه شوم ابۍ ته ځه بچی مدرسه کې دیره کې زما محترمو 2-3 میاشتې ووتې ماشوم جاړي استاد جي ما ته مور یادېږي استاد جی ما ته کور یادېږي زه کور ته ځم ما ته بیبي یادېږي استاد جی وایي استاد جی جواب کې وایي ما د مور خبره اورېدلې وه ما د مور خبره اورېدلې وه چې استاد جی را پرېږدی بیا نه وایي ما وله دومره سبق ورکړه چې هغه د یادېدو نو زما محترم گویا 2-3 سپارې مې ورکړې ما ورته ویې بچیه دا یاد کا دا راته ووایه تاله چوټي ده ځه وی هغه ماشوم کېناسته شپې له د ما محترمو جاړي مدرسه کې ماشوم دی یتیم دی او جاړي بایزید بسطامی رحمت الله علیه ته داسې د بره نه القا وشوه آواز ورته وشو بایزیده ولې جاړې وی دا بایزید بسطامی رحمت الله علیه ماشوم دی ویریده بېهوشه شو وی بیا چې هوش کې راغی بیا جاړي کور ورته یادېږي او مور ورته یادېږي بیا آواز وشو بایزیده ولې جاړې لیکن بیا ده کې لږ غوندې دغه پیدا شوی آواز یې وکړه جاړم به ولې نه ما ته مور یادېږي او دلته راته سبق یادېږي نه د بره نه آواز وشو زه بایزیده تا ته مې ټول قرآن یاد که زما محترمو دا آواز ورته رحمانی و زما محترم
بایزید بسطامی رحمت الله علیه استاد یې لراغې استاد یې ته د دریو سپارو خبره کې ما نه په ټول قرآن کې تپوس کوه. وی استاد ورته په خندا شه بچیه مور دې یادېږي؟ او استاد یې مور مې یادېږي خو قرآن مې ټول یاد کړی دی. استاد یې ورپسې خاندي ګنې جوړ ماشوم ټوکې کوي. وی کله استاد چې پوه شي چې معصوم سیریس دی وی تپوسونه ته په قرآن کې وکړه گویا الله ورته ټول قرآن یاد کړی و. زما محترم ټول څوک سره سبحان الله وایي. ماشوم خوشحاله دی. استاد یې چوټي ورکړه پوه شه چې عام ماشوم نه دی. زما محترمو ماشوم ډېر خوشحاله دی. په منډه منډه کور ته را روان دی. کور ته راورسېده دروازه وډبوله. دننه اواز راغی څوک بار نه اواز وکړه مورې بایزید مستا بچی ما. دننه اواز راغی وی بچیه بایزید څوک؟ مورې ستا بچیم که نه ولې دې هېر کړی؟ مای ښه بچیه ما خو خپل بچی قرآن الله ته وقف کړو وایه قرآن دې یاد دی او مورې قرآن مې یاد کړی دی. وایه بچیه علم دې کړی دی؟ نه مورې تا خو ما ته د قرآن خبره کړې وه د علم خبره دې نه وه کړې. مور ورته دننه اواز وکړه بچیه علم وکړه دا دروازه به ستا دپاره کلاویږي. دننه گویا اواز راغی چې ځه مدرسې ته ځه. بار ماشوم په دروازه کې جاړي مورې دروازه کولو که مورې زه دروازه کولو که چوټیانې دي د مدرسې. دننه اواز راغی مور چې پوه شوه چې دی نه ځي دننه اواز راغی ځه ته زما دپاره گویا بایزید زما دپاره مړه دی. بیا رانیسي په دې طرف تر کومې پورې چې د علم نه کړی. بایزید بسطامی رحمت الله علیه ماشوم دی وی پوه شوم چې مور مې دروازه نه کولاوي. را روانم واپس زما بله ټکانه شتم نه. ځان مې واپس مدرسې ته راورسو. ما خبره د تربیت کوله چې په بچي کې د تربیت د ټولو نه لوی لاس دا د والدي. زما محترمو ماشوم گویا چې د مور به زه ویم هغه به کومه موري چې بچی به نه یادېږي لیکن د رب دپاره د پیغمبر دپاره په خپله سینه باندې ګټه کېښوده. بچی الله ته وقف کړه دروازه هم نه کولاوئ. بچی بایزید بسطامی پوه شه گویا زما بل در نشته. مور راته دروازه نه کولاوئ. د مدرسې نه ما سوا بل ځای نشته. مدرسه کې ډېره شه زما محترم ناستې زمانه تېرېږي. اوس کومه سخته چې مور تېره کړې ده د هغې عوض هم میلاویږي. گویا بایزید بسطامی رحمت الله علیه چې علم برابر که بیا ورته الله اواز وکړه گویا القا وشو علماو بزرګاو ته القا کېږي. اواز ورته وشو بایزید پاسه د عیسایانو کپړې واچوه او صلیب واچوه د عیسایانو ګرجې ته ځه. وی زه حیران شوم. ما وی چې دا اواز څنګه راغی؟ وی بیا اواز راغی بایزید پاسه صلیب واچو د عیسایانو ګرجې ته ځان ورسوه. په دریم کرت بیا اواز راغی. پوه شم دا اواز شیطانی نه دی رحمانی دی. صلیب مې واچو د عیسایانو گویا اختر او په دغه غرض باندې په ګرجه باندې ورننوتم. زما محترم و چې مې وکتل پلکونو مجمع ده. بایزید بسطامی رحمت الله علیه فرمایي وی او مې کتل یو پادری په سټیج باندې ولاړ دی او خپلو عیسایانو ته څه تقریر کوي. وی چې زه وردننه شم مجمع ته هغه پادري الله جبه بنده کړه. زما محترمو جبه یې نه کولاوېده. گویا چې بایزید بسطامی رحمت الله علیه علما کرام په دې پوهېږي سلبي توجه کړې وه چې څو هغه ټول یې ته سلب کړه. هغه پادري هم ډېر هوښیار و. پادریانو ټولو عیسایانو ته ووی په تاسو کې یو شخص راننوتی دی چې محمدي دی د هغه په وجه الله زما جبه بنده کړې ده. زما محترم بس خلکو غوبت جوړ کړ عیسایانو. چاوی مونږ به مړ کو چاوی پانسی به کو. پادری ول आवाज ورکړ نه پانسی کوي به نه به مړ کوي چې زمونږ مجلس ته راننوتی دی عام سړی بني. اول به ما سره بحث کوي ما سره به خبره کوي د هغې نه پس که زه یې پړ کړم صحیح ده که ما پړ که تاسو یې مړ کړې. زما محترم وی اوازونه کول بایزید وی که پاسمه
نو قتل کوي مې وی اخره کې پادری ډېر هوښیار و ما له اواز داسې راکړه وی که تا ته د نبی علیه السلام مبارک که ته د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک امتی او محمدي پاسا وی بایزید بسطامی رحمت الله علیه فرمای زما غیرت په جلال کې راغې لاس مې اوچت کړم محمدي زه ما عیسایانو په ډنډ ډولې سټیج ته وخېجولم د ما محترم عیسائی پادری راته وی وایه دلته دې څه کول ما بس راغلی یم هغه مور چې سخته تیره کړې ده عوض بیا اوس میلاویږي د ما محترم وایي زه دنه یو څو تپوسونه کوم بایزید بسطامی ته وایي بایزید بسطامی ورته جواب کې وایي کوه که نه وایي که جواب دې رانه که وایي انشاءالله جواب به در کومه وایي وایه بایزیده هغه یو څه دی چې دویم نه لري بایزید بسطامی رحمت الله علیه ورته وایي هغه د رب ذات دی چې دویم نه لري وایه بایزیده هغه دوه څه دي چې دریم نه لري بایزید بسطامی رحمت الله علیه ورته فرمایي هغه دوه ورځ او شپه دي چې دریم نه لري وایه بایزیده هغه درې څه دي چې څلورم نه لري بایزید بسطامی وایي هغه درې لوح قلم کرسی دا څلورم نه لري وایه بایزیده څلور څه دي چې پنځم نه لري بایزید بسطامی وایي هغه څلور آسماني کتابونه دي تورات زبور انجیل قرآن څلور کتابونه دي پنځم نه لري وایه بایزیده هغه پنځم څه دي چې شپږم نه لري بایزید بسطامی رحمت الله علیه فرمایي هغه پنځه د مسلمانانو پنځه منځونه دي چې شپږم نه لري وایه بایزیده هغه شپږ څه دي چې اووم نه لري بایزید بسطامی رحمت الله علیه ورته فرمایي هغه شپږ ورځې دي چې الله پکې ځمکه او اسمانونه پیدا کړي دي قرآن کې الله فرمایي لقد خلقنا السماوات والارض في 6 ایام الله ځمکه او ورځ مانه ځمکه او اسمانونه په شپږو ورځو کې پیدا کړل د ما محترم وایه بایزیده هغه اووه څه دي چې اتم نه لري بایزید بسطامی رحمت الله علیه ورته فرمایي هغه اووه اسمانونه دي قرآن کې الله فرمایي خلق السبع سماوات طباقا الله وی ما اووه اسمانونه پیدا کړي دي اته نه لري وایه هغه اته څه دي چې نهم نه لري بایزید بسطامی ورته وایي هغه اته د عرش فرشتې دي چې عرش یې نیولی دی قرآن کې الله فرمایي ویحمل عرش ربک فوقهم یومئذ ثمانیه هغه اته فرښتې دي وایه بایزیده هغه نهه څه دي چې لسم نه لري بایزید بسطامی رحمت الله علیه حیران دی جوابونه ورکوي د ما محترم او پادری ورته حیران دی چې ده سره څنګه علم دی او اسې د عیسایانو دغه ته نه دی راغلی د ما محترمو اسې زمونږ مندر و ګرجې ته نه دی راغلی تپوسونه ترې کوي وایه بایزیده اوس ګویه چې سوالونه یې ترې داسې وکړه چې بندېدنه طرف یې ورته بدل کړه وایه بایزیده هغه څه شی دی چې الله پیدا کړی دی او بیا پې مانه لعنت هم ویلی دی بیا پې بد هم ویلی دی بایزید بسطامی رحمت الله علیه ورته فرمایي هغه د خره آواز دی قرآن کې الله فرمایي ان انکر الاصوات لصوت الحمیر بېشکه ناکاره په اوازونو کې دا د خره آواز دی وایه بایزیده هغه څه شی دی چې الله پیدا کړی دی او سره د علم یې تپوس هم کړی دی چې دا څه دي بایزید ورته وایي دا د موسی علیه السلام هغه امسا ده قرآن کې الله فرمایي ما تلک بیمینک یا موسی موسی لاس کې دي څه دي موسی علیه السلام فرمایي قال هي عصایا الله دا امسا ده وایه بایزیده هغه څه شی دی چې جسامت نه لري بیا امسالي بایزید بسطامی جواب ورکوي هغه د صبحی وخت دی قرآن کې الله فرمایي والصبح اذا تنفس زما دې قسم یې په صبحی باندې کله چې ساه واخلي وایه بایزیده هغه څه شی دی الله پیدا کړی دی او بیا د هغې والم ذکر کړی دی وایي دا د ښځو مکر دی قرآن کې الله فرمایي ان کیدکن عظیم بېشکه په ښځو په مکرونو کې د ښځو مکر ډېر لوی دی زما محترم سوالونه کوي جوابونه ورکوي وایه بایزیده هغه کوم قبر دی چې مړی یې ګرځولی دی بایزید بسطامی رحمت الله علیه ورته د یونس علیه السلام مهی دی چې یونس علیه السلام یې ګرځولی وایه بایزیده
هغه څه شی دی چې الله پیدا کړم دی و په مقابله کې بیا واپس اغشته دی. بایزید بسطامی ورته وایي هغه د انسان نفس دی. قرآن کې الله فرمایي ان الله اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنه. د انسان نفس الله پیدا کړم دی و مقابله کې فرمایلی دي ته اعمال وکړه مقابله کې جنت تر کوم. زما محترم جوابونه ډیر ورکړه. بایزید ورته وایي اوس زم د یو سوال تپوس کوم. بایزید بسطامی رحمت الله علیه ورته وایي د سوال تپوس کوم جواب راکوه. پادری ورته وایي وایا د جنت د دننه کېدو کنجي او چابي څه شی دی؟ پادری بند شي، اواز یې نه ختم. عیسایانو غوبت جوړ کړ، د بلا جوابونه درکړه. ته د یو سوال جواب ولې نشي ورکولی؟ وایي پادری ورته وایي که جواب ورکوم تاسو مې مړ کوئ. پادریانو عیسایانو ورته وایي هېڅ درته نه وایي. پادری ورته وایي د جنت ته دننه کېدو چابي، د جنت ته کولاوېدو د تالې چابي او کنجي دا کلمه ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله. هغه بایزید چې گویا مور د خدای د رضا دپاره مدرسې ته قربان کړو، په خپله سینه باندې ګټه ایښې وه. هغه بایزید چې کله عالم شو فاضل شو گویا په یو وخت باندې په لکونو عیسایان مسلمانان کړه. زما نو خبره مې د تربیت کوله چې د ماشوم تربیت دی کې د ټولو نه لوی لاس دا د والدې دی. زما محترمو سلام علیکا یا حبیب، سلام علیکا، سلام